patata. Ah. Daga de que uga patata. Ah, daga. Acá. Kaka, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Singa le wal, ruche chego bakana. Singa, tabiatum khair khair khayate. Ma ma to wal khul numu ya kana. Puro numu. Saido. Saido, saido ustazo. Singa le wal, sai se bada khuta lagi di gule ri bandi kidi di. Aw wada de ra garam kade de. Bilkul bilkul. Aw dero khalku de wadu na okul. Ha. Zamung da wada bakala ke. Da wa bomu ku bake. Ha. Bas bia go sama da pata mu. Us khwa zara khidi ri khabar ko mazaka jamala wada pe. Kiza barabar da. Da tu saido ustazo. Sumra mudina che kam de diguna pa khay bala khalku le wadunu okla sunatuna de walokla khalku kurnu ke khushale rawas de yara se takriban der shura pas ushu der shura pas ushu der shukal rahasi tas de khalku pa kur ke che kam khushale wi aga dwa chanda kawe de khalku khushale sang rawani di khair rawani di da khalku da rujo sake rujo sake aw da kho gura da khalku khushale khud dwa chanda kawe aw tas wae che یو پیردن دا سوال بیا کوم خپل کور چې کمن غری دی ګورو سره دا چې تاسو کومور بل کړی هغه دا شانتی بل روان دی کنه ها کار خده او دا چل چرته زکړې سید استاد درات وې دی ګونو په خوله چل دا خوري غټ کار دی دا ګو مونږ غوړو چې مونږ هم زکو مشر رور سره زکړې خوشاله پکې سید استاد دا بل استاد سره ما پرون تاسو هغه د خپل پلان نه زکړو خاصه ضرور د خپل پلان نه زکړو پرون مې بل استاد نه ذکر کړو نه ماته وی چې بس سر روان دی خو خپل بچو باندې مسود نشي پرزو مې پینشي تاسو راته وایخ په خپل بچانو په خپل کوچنیانو ہاں پاری باندې ایبم تاسو سره دا شاګردی کې دا کار بکی کنه سالم به پکوي سبا کوي بچی چې دې کنه دما خپل لګ نشته خانشته دي اور یوه مې دی نو هغه یو پکې د بخلی کار کوي او نور پوجان دي نور پوجان دي او بس دا وګوره ها پوجان دي نو څه کې پوجان لدی ګونه پخې کې سکے ها دی ګونه خو نه پخېږي نه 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 هغه بچ دې دا درې نه پخې یو پخې سي ته ما دا وایي سید استاد د تجربه سره چې کم نه مزدوري سیوا کیږي مطلب دغه دار چې اوس یو تن شپاره سم کړی نو هغه ته یو شانتر خاملوي چې پی ایچ ډی کړی بل شانتر خاو ته ملوي مثال دل در کوم نو استاد اوس 15 دیش کال تجربه ده دا 15 دیش کال تجربه سره تاسو ډیک پیسې سیات یې خلک چې تاسو ډیماند هم زیات وي غوښتنه هم زیات وي خلک هم ډیر خوخي مکه لکه د وخت مطابق دا هغه مطابق کوم پیسې لګاسته دا ول دړو سر د مونږ دا 500 روپے دے کڑو بھی سارا شور کڑو 500 روپے دے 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 دے
پاکشوی دی دیش پکیم پاکشوی دی د هر انسان چې کم کار وینو هغه ای کی زنه زنه برخه داغی د پاره اسانی وی زنه وته گرانی وی تاسو دی دیګونو په خولو کې کوم مرحله ډیره زیاته سخت وی دا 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 چاړون سختي ها دا اول چې پیلا گئی دا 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 گئی نه ها ها دا چاړول سخت وی ولې سخت وی سو جوی سید استاد لکه دا ګرمي دغه ریږي مونږه چې دې ته واچو دا ګرمي مونږه چې راو باتو نه دا مولا دا دا سیناف ګرمي دا لاس را لغه کوي په جمی کې خو بخوان کې خو په وړ کې بیا څنګه یې اچي خبره بوله کې نه بیا په کټ کو ته پراتی سید استاد مې چې په جمی کې خو خوان کوي خو په وړ کې څنګه په وړ کې دی ورته درې دا خو تعالی الله مولا خاله څوک نه راځي که بس او که را پری وته او که کارم ستاره ته ورته دا لیک لګیا لري په خانک باندې داري وړي ولا ګول دا دې سو دا سره پاره ولا ګول دا دې پات دې دې دا دم چې دې دا په دې باندې لګدا برابر راشي ها رجو خوګواله و پکې راشي رجو خوګواله و پکې راشي سید استاد پتلوت لوکي پینځه دیر شوکالو نه چې کم دینه تاسو دې پېښې سره دې کار سره چې کم دینه تاسو واسطه را تاسو چې کم دینه خلکو ودونه د خلکو غمونو دې کې تاسو لګي تاسو په کیمرا کا ها او پتلوت لوکي راته دا وای پتلوت لوکي دا دا کار زس د کول غوړه منو خیر دې کم ځان د پاره دا کول شي او ځان وو ته ټینګي او دا ته ته پاپا نه ګرځي من بس یا غوړه مو د اوس نه تختمه د لوی لا پامان